دا مسجد عائشہ دے دا امام زید دے په دې ځای کې ما دوه رکعت نفل وکړه او دویم عمره راغله ما د مور او پلار د باره الله دې موږ ته اسانه کړي الله دې زمونږ قبول کړي الله دې ټول مسلمانان دې ځای کې راولي الله چې چا پړ ساجتونه یا الله دې سر کې الله دې نیکان الواد ور کې الله دې په بچو کې برکت واچي الله دې ټول راوبل کړي مور او پلار کوینډونو ټول یا الله پاک ټول راوبل کړي ټول مسلمانان چې موږ ته چا دې سوي یا الله پاک دا ټول مسلمانان راوبل کړي چې دا مقامات مقامات وګوري دلته د بیت الله شریف زیارت وکړي دا مسجد عائشه ده دا اندرونی منظر دی دا ټول وګورئ ښه دا مسجد عائشه ده څوک د دویم عمرې دپاره راځي دې ځای کې نه دویم عمره کولی شي ښه دا وګورئ ښه دا وګورئ په دې ځای کې ما دوه رکعته نفل وکړه الله دې موږ ته دا عمره اسانه کړي او الله دې زموږ نه قبوله کړي دا هغه د امام ځای دی ښه په دې ځای کې نه دغه کوي دا په دې ځای کې نه مسایل کوي دا اندرونی منظر دی ها هغه پرده چې لګېدی دې نه دننه زنانه یي دا صفایانې شروع دي ښه